لیکلی دی چې د عزت خان په کور کې ماتم دی اور بهر د پولیس پیرم ولاړه ده اور اس بے پخنم پوئی کی اس بے ہر وقت پولیس مل مانی خب صدر معلوم اور غارم دلاورا چی دا سلیم سوک دے دا کم زے دے دا چا زے دے پدی اکلا خو کنم سوچ دے کرنی دالی بن پدی اکلا بستا غماما جیم سوچ نیکڑی جزان کسا وائی زمون دفار صرف دا کافی نده چه آقا دا عزت خان زم ده دا هر اڑا دا ساتن ضروری دی باز دا جمی را تاک بیا سینا چه باز دا زم آوری را دا آقی چه پا کم کور کس ترگ غلو دیدی دا آقی کور هر خستا دا زور ظلم پسی مٹی لگی دلی دا دا آقی زر زمانا زیاد دا کار دی آقا دا خپل مور پلار قاتلان ہر سمگلر گڑیوں پتہ کا لسٹ کے سلیم ہم شامل دے دانت کتے جی ما تا دا فی پستر کو کے دلتے کام پسوری اخکاری تا سخکاری لکا چھے سلیم تا سزا ور پولو سرا اخری تا سکون لے آہ ہلو جیمی کام آن کام آن انکل زبا ایم چی یو سمگلر و قاتل ہوں جاندے پرین ادم زمان دے ماما و پاپا ایکسیڈنٹ شوے نو کڑے شوے ہو خو بچے پر دغلیس کے خو ستا انکل امراضی تا دی وطن پر سمگلران ہوگی زمان انکل با دے خپل رول او دا بابی بدل خلی انکل سلیم تابا شاٹونا زبار کم او یس وائی نا تنن نا دا ڈیوٹی ستا زمون د نظر لانے پا پل پس پورا کے بچے چیزی دا پلار بدل کو باخلی وہ دا نازوک اللہ سن بس سزا ہے دا دے نازوک اللہ سنو کمال باوی نے سنا سو دا تندر آپ رہا ہوں جی ہنی چاہ نور دولا مارکا دولوں کریاو زند اشرفی زیر سکے معلوم شی زو پی درہ سے اٹھٹکم جس نسل پہ یاد ساتھی مانو خان پولیس خپل سرگردان دے آو سین خزائی چاپی ہوئی حارون دا کیس پا خپل لاس کے خستے دے خدا اشرفی او در غد مردو حس پتر لگی چچه خانا چچه خانا اشرفی دا از مری پفر که سرور کرده خدا خوک از مره چرده ده پیو زود زمان بچی دا غیر دادان نرازا چی نو پیو دا کسو زمان دا انتقام کرخنده اوی نه دونی عزت خان اس پتے میں لگ گیا بیا وہ نہ رہا رہے چلتا وقت ساتھ مخنوں میں تھا زمان مخت آرام شئی تھا سوچے زمان بچی میں آزاد کرے عزت خانہ ستاوس تاکو بچو بانی بمیزان قربان کچھ یہ زلد اشرفی دا زی پتہ ہو لگی بچے خدا خبر چی پر مکن نہ ہو تو پاوا کے دیو شو مانو فون اپی لحسن بے تہر زین را پیدا کی عزت خان سورت لکر دو سلی نکاو اخلا تچے بیو سلشے نو مون ناکھلا رشو خان جی دیا بھی چلا آلے پچھو سب کھاؤ
عزت خانہ سلیم پدے ڈائرائی کے دیا ٹیپ ریکارڈر ذکر کرے دے ماں تارا پکار دے ٹیپ ریکارڈر ہاں دیا وڑو کی سائز ٹیپ ریکارڈر تھا ٹھون کھور تھا سو تھا اڑان دے دے میں نہ ٹھاوائی سرچ فار اٹ رائٹ سر زمین بی بی بانخ تے دیکھ سے یس سر استاد سلیم صاحب اور روبی اشرف خان کڈنیپ کری دی دا خبر د دې ځای نه بهر لاړ نه شي رائٹ رائٹ سر انسپکٹر امید یس سر ٹھیک د شپې او بجا با پورا پیغام اوري رائٹ سر دا ډیر په وخت زمونږ لاس ته راورسې سر په ډیرې کې چې د شهنشاه ذکر شوی وو دا سلیم صاحب دوست دی او بهر انتظار کوي دا ٹیلیفون نمبر چې دا شور خان په نوم دی دا هم سلیم صاحب د شهنشاه په ذریعه اغېستی دی دا بنګله خالي ده او د ټیلیفون جواب یې نشته خو امید دا بنګله د چا ده او کوم ځای ده دا بنګله د خان جابر خان ده د دې علاقې د ټولو نه لوی عزتداره سړي بنګله سر زه سوم نو ته دې شي اوکے سر لڑکیا تاسو تا موٹا پا مران کیا سو گئے اور دا تی عزت خان دیر خاص سارے دے دا خبر پریدا جی جے خانا ہر کس انڈر واش پکار دے سلیم یو زین او ماہر پولیس افسر دے بیام روبی اگر دا پارا مسئلہ جوڑی دیشی پا زندان کے پروت از مارے میں اسنی شکولے مارت او طاقت حلا پکار ردی چھ میدان فراخوی سلیم یو کمپیٹنٹ افسر دے خدا کا مجبوری تو بھی جان ٹھیک تو خب ہوئے گے اوکے زدہ نظم ستا میں انتظار کریں تھینک یو خدا حافظ امید اوکے سر سلام علیکم آگا منیمم آنا رہا رائٹ سر ہلو مسٹر شہنشاہ ہاؤ آر یو ٹھیک ٹھاک پلیز ہیو اے سیٹ تھینک یو دا خپل دوست نہ خوب خبر شے سوک اشرف یادی چے دا غوانے خبر شے خو تدین نوم خبر چے دا کار اشرف کرے
We need your help. Dear Ji Sahib, Zada khpal dost Salim da para khpal sar war kolotam tayari. Oh God. Nubya, munta da Ashraf Pak la malumat. Taso bilkul gamma kawai. Mata da ghi yo yo zhe malum di. Hey Runo, Rashi za mungi abdaad ho kai. Mung ba pade sohra da rakhi. Da Ashraf Khan da zarur ta rakam hai bardash karo. Hey, zalim Ashraf Khan mal karo. Rashi munga taat kai. Taso ki sumra daulat khwari se badar kham. Ka lakun na pari, ka kharoodu na pari Rashi. Rashi. Jai mama, taawad bahar te nashi vati. Aw bia tora da rakhi. Da bangla piriyana tam na da maluma. Be wakufa. Kya sachi na pari? Zama wafadar stad kuruna. Zama de yo wakho ta jata ho khai. Ilyam padi. Dua orazi oshu. Da orazi badarna. Pachcha gochcha ho. جمی خلا گفت شروع کی شاک میں لو نشو مو دشمن سلیم دے ما ہوا وقت ریموٹ بٹن آف کریو ہاں لکھ گیا تو سرے بل سو سرے بل نشی یہ دا مو زڑین سومر زالے والی کیوے ورکا ولا شاٹونا چھتے عزت خان لور دخپل خوابن پر چکلی منائی شی بور کشاتنا اشرف خانا سلیم یو یو چگا پتر تجیر اکرانا پروزی تا چی می سو دا خود سلیم پنگوش سکتی ما یه سر دا اشرف خان ویرا دا غدا الفاظ چی برگ منداو و طور درکی سین پخانا دا گرونو میاس که پنگا گرد جیمی گرد حمیدا یه سر دا ایشن بزاق پدا واش کن من بطول ریڈیو سر سباش پیدا ٹھیک یو بچا زبا تر کن پورو دا سی بندیوانیم اخیر تر تفیصلو ان کی یو کنا دا تا پوس خود اخبال عمل نو کا خود اے خبر چی دا پیسو دا پارا دا سمر بے گناہ خونی رنگی کڑی تس خبر ہے چی پیسے پہ انسان سسلو بے نکی چه خپل زمیر ده پا پیسو خرسولو نو اس با ده سلیم سیب ده فیصله انتظار که نو سلیم سیب ده شرطا زبا ترکوی پور ده سه کریگم چه خبرم یا خواهده کی کنا سنگا در تویم چه سلیم سیب چرطا ده اشرف خان سر مقابله پکار ده سلیم زمونگ خانی پا نوابه که پده لکا خپل سلیجو خوارکا
او د سلیم دادا دولو کارنامه وکا. ګل کاکا زه خو وایم چې ملته ختم شي نو ښه به نه وي چې زمونږ ځان ته خلاص شي زما ډېر بدې شي. زه دې پلار یم ښه خپل چې کومې پلار نه یم چې څنګه ته ویم هغه دې کوه. ګل کاکا ما خو وایي چې هېڅ هم نه وایې پوه شوې او خپل نه چې ما تا ویښته په مر کې نه دي سپین کړی چې نه پوهېږې نو بس کلی شه. سلیم زمونږ دپاره د سو مرغی ده او اشرف خان یو ښامار دی او د ښامار سر چکول په کار وي سر. دغه شان مهانې خبرې کوه چې من ملګټېږم. بس تا دې د ملګرو سره لاړم وله به راځم چې د دې غرونو په هره ګټه خپل قدم کېږدم او هغه کارنامه وکړم چې زما ګل کاکا غواړي. صبر کوه سا خو لږ په خیال او ډېر په احتیاط پوه شې. ډېره ښه ده ګل کاکا سمه ده راځه راځه. هر مان چې د یو لخکر په ځای مې د زامنو لخکر وې. معمولا ستا د شان نه قربان شم بنده دې په هر حال کې نیمګړی وي. وایي چې خان جابر خانه بنګله خپل یو دوست ته ګفټ کړې ده څوک چې فارن کې اوسي او کله کله سیزن کې وطن ته راځي. خان جابر خان اغه د اغه کته لاکه تیر ستار سره دی هر چاړه کې زه دی دی دې څه ویل چې زبا خان جابر خان سره ملاقات کوم. او دی دې څه باول د خان جابر خان نه خبرو تر وخت اخلي چې زه خاله کوم څه خان خدا فال کم به ده مسلا جواب بده. خدا دلی که خاندی خدا دلی که یا خدایا ما پی راتو که ما دیر ظلمو نکردی یه دای بونو پتندل کیا ستاہ در دیر لوئے دی ما پا معمولی پیسو تا کنڈو یا سیمانو کیا دادو نزانتا کردی تا هر سرہ دا واقع لے خدایا ما نه خپل روغ صورت راکي خپل روغ ما نه په دې مختاجه خپل منزل هېر کړی دی. ګاډي چې څوک نه جوړه ما ګوره زه راته خاطر زه دې ګاډي کې ورسم هغه په دې خان کا خلیل بچي ته ما ته کوه خدای را باندې سره راځه چې زه دې ګاډي کې ورسم نه نه ما نه باندې پوری بسم بچي مامان راغو یا خدایا پروردگار زل تم را پته راغو आवाज کا وتا چرته دې حالا دې مامان دا ماما جی واه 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 خط پدا چګری دې کیو سی زما پریا مور دې خدای او بخا امین سجال بیگم بی بی ماتا با کتیجا او بی بی امتریشا او ام دکا زو خوچ ریغیم دوم رویم کرولی جا سم رتاو کرولم یا خدایا پروتی کارا تا مشرا خوطا اجل بوت لیکی دلتا پرا پسر آگی سنگر آگی یا زبا خوگ خوریا
زه خو تا پسې په ګرځېدو ګرځېدو مړ شم، دا ته چېرته؟ او ماما جی، ما خو درته ویل چې کوارټر نه بهر موزه موزه دا خاریه ده، بیا به در پسې چېرته چېرته ګرځم؟ دې سر خوړلې در پسې راوستم، په ګرځېدو ګرځېدو در پسې پښې ماتې شوې. دا پکې لا بله ماما جی، ډوډۍ به دې خوړلې که نه؟ که بیا اوږې شوې؟ دا بېګا دې په ما څه خوړلې دي؟ زما خو په خېټه کې درد دی. دا پکې لا بله ما در باندې انګریزي خوراک خوړلې وو. انګریزي؟ او برګر وو. دا ځکه خو مې په خېټه کښې دي غرغر. داسې به نه وشوې که لږ پاتې شوې نهر. خدای دې هغه موټا خان غږ کړي چې داسې خبره یې ورته کوله چې په موکه یې ورته روچو. خوب چې زما بچی خو د غمونو دې دنیا کښې ډېر غمونه اورېده. دې ظالمې دنیا هغې له ډېر پړکونه ورکړي دي. ډېره ښه شوه، ډېره ښه شوه بچی چې دې غمجنې دنیا نه لاړه. یا خدایه، یا خدایه، تا ته دنیا ورانېږي ولې نه؟ ولې نه ورانېږي خدایه؟ تا ظالمان به نور څومره ظلمونه کوي؟ ظلمونه خو اتفاقي شوه. حوصله وکړه ماما جی، سلیم اوس ډېر غټ خان دی، د هغه څوک هېڅ هم نشي کولی. هغه ماماجي کراچۍ کښې نوکر نه وو. دا هر څه مونږ ته دروغ ویلي شوو. دا بنګله، دا حویلي او دا جایداد، دا ټول هر څه د هغه دي. او ماماجي هغه بل وادم کړی دی، د هغه د دوې ښځې نوم روبی دی او اشرف خان روبیم سلیم سره تختولې ده. دا هر څه ما دا مانو په حجره کښې اورېدلې دي. دا څه وې؟ دا ما څه واورېد؟ څه مې واورېد؟ داسې ښکاري چې زور یې ختم شوی دی. وګورم ورته کنه څنګه بې دمه پروت. زه خو ته حیران یم چې دا چوړه سره دومره شاټونه تختیل هم ورکړی وی نه، هغه به غوچه ټاټه شوې. خو دی خو اوس هم دغسې پروت دی. یاره بس، زه خو یم چې کله کله په خپله مرمت په کار دی. ښه، زه لږ جابر خان وردم او تاسو په خپله زه مرمت وکړئ. ښه ده، تازه لږه. زور شته. تا ستا د شرطونو کوڅه مې په پام نه کړه.
حواسم ټولې کرسۍ بې وفایي کښېنا که خپل ژوند دې پکاري نو فوراً کرسۍ ته کښېنم ما سره نور وخت